دا بلیک کلر کی دی او دا جرمن شیپرد لانگ کوٹ کی رائل کینن والے ڈاگ فوڈ خوری رائل کینن والا مکس سٹارٹر فوڈ خوری دا سین دا سی لک آسان جب کی مون تو آیا دا ددی یو خپل خوراک کی دے بچو دا پارا ها دریو میاشتو بچی دی دا لگ بگ دونی مو دریو میاشتو نو 5 لاکھ روپیہ جوڑا مرات لیشی 5 لاکھ بالکل جی 6 لاکھ کے مرات لیشی اخو بیا دی چھ کم بلڈ لائن کے کم راضی کنا نو اگے حساب سرا دی ریٹ راضی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گلان کتن کو نوید بہزاد مردانی اس پی کے انساز خدمت کے حاضر یم ہلا درم چرو جوڑا خوشحال ہے قدر من سنگ تا پر سٹارٹ کیو کتلا یو دوا خستا خستا ڈاگی مدل تولیل بلیک کلر کے ان زماڑے زیاد خوش شو نمائی ویم چے دیبان یو والا شنت کی ویڈیو جوڑا کمال دیدا مالک چکم دے اغم دے ٹائم کے ناس تے السلام علیکم وعلیکم السلام استاد سنم دیو دا کم زے سیار میں نم دے مردان یم ہاں او دا دغه چکم دی تاسو سره تا تو توگانا ڈاگی نو دا ډیر زیات خستری نو دا د سنگ بچی دی روستی او کنه دغه شنت دی لوی اغستی دی کنا سنگ دا خو مال چا اسلام آباد نه راوستی دی او کینل نه راغی نه راوستی ها دا ډیر زیات یونیک خون تکیری ما خدا سي چته نه ولیدلی دا جرمن شیپرد کی دی خو بلیک کلر دی خدیتا دا بلیک کلر جرمن شیپرد دی یو رازی بلیک اینڈ ٹیل کا زیڑو توری دا بلیک کلر کی دی او دا جرمن شیپرد لانگ کوٹ کی دی ناران دی دوالا کنا نا یو میل لیو پی میل لی خدا جوڑا دا لکا او دا دی لت سور کے سخوراک کئی دی رویل کینن والے ڈاگ فوڈ خوری رویل کینن والا مکس سٹارٹر فوڈ خوری دا سین دا سی لکا آسان جب کی مونتا ہوا یا دا دی یو خپل خوراکی دے دے بچو دا پارا خواہ دی کترو دا پارا دا یو خپل خوراک رازی رویل کینن کپنی والے جوڑی دا دی دا پارا خپل رازی او دی تا سنو مخلے چی دی بیاتا لرازی لکن نمونہ دی والے خی آوی خی می دی والا سنو مونہ والے خی دا میل نوم دے بکیرا دا می اوزوی دی غو لے خدا غ مغلی کارٹون گورے وا بالکل ہے کی بکیرا یا دا بکیرا نو مل اگے کہ دی پی میل نو مائی کہ ڈیزی ڈیزی ہاں او بل دا دی چک لگئی نا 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 دا فیملی ڈاگ دی ہاں اگے تے فیملی ڈاگ ویلی شی دا چک نہ لگی کو دار سمر تو ساتھ آواز مو ساتھ دی بچک نہ لگی تا سوزان سردا سے جولے کے کڑی گندگی دا نا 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 دا نہ کی باقی دا خپل زید ال تب چکم مطلب دی امتیاز کی دی بس سیٹ تکی کی امتیاز بکئی غل کی سیٹ تکی کی غل بکئی مطلب ہاں اس کو تا سن سوکا خلیبیا بے خرسوے نا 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 دا خپل شوق لم ساتھ لے کنا خرس لم کو نہیں ساتھ ہاں اسی لک چ دونا دی دی سائز کی او دونا ڈاگی نا غا بس سو پیسوی یرا مختلف کی دی شی وہ پیٹیگری چ کم دی اگا گران رازی نان پیٹیگری چ کم دی اگا ارزان رازی او اسے خوچ دوم رسائے دریو میاشتو بچی دی دا لگ بگ دونی مو دریو میاشتو نو 5 لاکھ روپیہ جوڑا مرات لیشی 5 لاکھ بالکل جی 6 لاکھ کے مرات لیشی اخو بیا دی چھ کم بلڈ لائن کے کم راضی کنا نو آگے حساب سرا دی ریٹ راضی مطلب شوق تے شوق تے آو دا شوق تے کنا شوق کا کوئی مول نہیں آو آو بالکل جی دا خو یولوی دا غد دے کی یولوی ٹیم دے تقریبا کال نیم ٹیم دے دے کی کال شیو بیا چ کم فیمیل لا ہیٹ کے کال پس را شیو بیا دای نہ پس بیا بچی ور کیو دا داسی نی نہ تے پاسا نہ خبر خو لگا دا سڑی دا خپل بچو پشان ویکڑی دا خرص تن ڑکی گی انسان سنگ ب خرص کی لگا خپل بچی ز بتا تا دا ہم تے بچی خرصول شی نہ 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 بالکل بچو پشان تی کنا او دا سم ساتلی دی چرتے دے ڈاک شو کی شوکڑی دی کنا نو دا خلا بچی دی ڈاک شو کلا دی ندی راغلے او کو رازم نو دی با جونیئر یو وتا وی جونیئر ہاں اگے کے برابر اگے کلا خپل کیٹیگری زی ہاں وا خپل کیٹیگری زی لکا سا عمر ل خاص سرا دا وزن حساب سرا ددی س خپل ڈاک شو کی گدی سپورٹ کمپلیکس کے شیوا ہاں دا جنوری کے دسمبر کے دیکھی کی بالکل او شیوا ہاں دا تو یا چی لکدا سے کلو خوراک چی پروتی کنا نو دی راضی اغه تخلا چی یو کنه نو دا خو استاد عادت پوره کار دی دی لچ عادت ته ورک دی بدری روزناری خوراک بہت اکی دی بینه خوری چې ترکه سودا سویلی نی ها ودت تی بالکل جی دی خو بچی دی خو عادت تی ها باقی دا عادت تی ٹھیک شو ډیر زیات مننه ګران کتون کو امید ساتو چې دا ویډیو بس تاسو خوښ شوی یا زما خو ډیر زیات خوښ شو دا واړه واړه ډاګیس چې کوم د درې درې نیمو میاشتو ڈیزی او بکیرا نو ما خپل چې مې تاسو ته هم دا ریکارډي سره جوړه کوم تاسو ته هم خو ما امید ساتو چې ویډیو بس تاسو خوښ شي تر نوې خبرونه پسی
زونه بیت بهزاد تاسو نه جته غړم دلوی الله پامان.